مرتزق بقال لك على دان طرابور لاوي او مرتزق تشاهد كدو غينا يصورة زي مخكي وشير لي قليل اغام محمد صادي اتكلم باش دينو كيف جلعي وشير ويلا دربنا الحق وايم د مرغونو سوداګر را پسې ګرځي ښه ډېر پرې راته وګوره کېدې سبا عجیبه دی بڼه را پسې جی هغه خوب کوم دی شهادت نه مخکې هم خلکو لیدلی وو بېګا شپه کې هم ډېرو خلکو لیدلی اوس چې که څوک دواله راغلي وو لومړی مفتیان نو ساده ماتې ځان لري. Gracias.